الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا فتحدى بأقصر سورة من سوره مساقيع الخطباء من العرب الأربعة فلم يجد به قديرا وأفهم من تصدى لمعارضته من فصحاء عدنان وبلغاء قحطان حتى حسبوا أنهم سحروا تسحيرا. امام بیضاوی رحمه الله خطبه چې په حمد او صلات مشتمل ده هغه ذکر کوي. اول د دې الفاظو تحت لفظي ترجمه ته ګورئ، بیا بعد الفاظ مفرده او حل ذکر کوو او اعتراضات او جوابات. دا دو مباحث وي. اول تحت لفظي ترجمه، دویم حل د الفاظ مفرده او اعتراضات او جوابات. الحمد لله الذي، ہر حمد ہر حامد نا پا ہر زمانہ کے مختص دے اللہ پوری. الذی حغزات نزل الفرقان چی قرآن کریم نازل کرے دے علی عبده پا غور بندہ دا باندے لیکون للعالمین نذیرا دے دا پارا چی دا قرآن کریم شی د جن و انس د پارا ویرون کے. فتحدى باقصر سورت، پا چلنج ورکڑے دے د مقابلے دعوت ورکڑے دے اللہ تعالی باقصر سورت من سوره پا یو لنڈ سورت د سورتون د قرآن نا چاہتے چیلنج ورکڑے. مساقع الخطباء اوچتو اوچتو خطباء تا خطیبان تا من العرب العربا چه د خالص عرب و خطیبان دی. فلم یجد به قدیرا، پس بیائی نمندل به پدے مقابلے او تحدی سرا قدیرہ قدرت لرن کی. وافهم من تصدى لمعارضته، او خاموش کری دی هغه څوک چې چا مخ را ګرځولی دی مقابلے د قرآن ته من فصحاء عدنان و بلغاء قحطان، د فصحاء و بلغاء د عربنا هر چا چې د قرآن مقابله ته مخ را ګرځولی دی هغه خاموشه کړي دي. حتی حسبو، تر دې پورې چې هغوی ګمان کړی انهم سحروا تسحیرا، چې یقینا دوی باندې جادو شوی دی تسحیرا په جادو کېدو سره. داسې خاموشه کړل چې د هغوی خیال دا و چې په موږ جادو شوی. ثم بین للناس ما نزل الیہم، بیا بیان کړی دی خلکو ته هغه څه چې څه نازل شوي دي دوی ته حسب ما عن لهم من مصالحهم، په اندازې د هغه څه چې ښکاره شوی دی دوی لره د مصالحو د دوی. لیتدبروا آیاته، دې دپاره چې دوی سوچ وکړي په آیاتونو د قرآن کې. ولیتذکر اولو الالباب، او د دې دپاره چې نصیحت واخلي د عقلونو خاوندان تذکیره په نصیحت اخیستو سره. فکشف قناع الانغلاق عن آیات محکمات هن ام الکتاب، پس ښکاره کړې ده لرې کړې ده فرده د پیچیدګۍ د آیاتونو محکمونه چې هغه اصل کتاب دی
و اخر متشابهات او نور آیاتونه متشابهات دي هن رموز الخطاب چې هغه رازونه د خطاب دي د مخاطبې رازونه دي تاویلا و تفسیرا د پیچیدګۍ پردې ته لرې کړې ده د تاویل او د تفسیر د حیثیت نه و ابرز غوامض الحقائق او ښکار کړي دي ګران ګران حقائق و لطائف الدقائق او لطیف لطیف باریکی د دې دپاره لینجلی لهم خفایا الملک والملکوت چې ښکاره شي دوی دپاره پټ رازونه د عالم شهادت او د عالم غیب و خبایا القدس والجبروت و هغه پټ رازونه د صفات جمالیو او د صفات جلالیو لیتفکروا فیها تفکیرا د دې دپاره چې دوی سوچ وکړي په دې کې په سوچ کولو سره دویم باز د الفاظ مفرده و حل او اعتراضات او جوابات لږ ښه متوجه شئ الحمدلله دا جمله په هم کې ولې منتخبه کړه یو خو د دې وجې نه چې اتباع د خیر الکلام وشي دویم دا دی چې اقتدا په حدیث د سید الانام وشي او دریم دا دی چې د سلفو اقتدا وشي ځکه هغوی به هم حمدونه د دقه شان جملو نه شروع کول په الحمدلله کې دا لام د استغراق د پاره دی نو بیا به دا قضیه موجبه کلیه شي هر هم د هر حامد نه په هر زمانه کې یا پکې الف لام جنسی دی ماهیت د هم مختص دی الله لره بیا به دا قضیه طبیعیه شي یا پکې الف لام عهد خارجي دی معهود پکې صفات د الوهیت دي چې کوم قرآن او حدیث کې الله ته ثابت دي مخصوص هم کم مخصوص هم چې قرآن او حدیث کې الله یا د الله نبی الله ته ثابت کړی دی نو بیا به قضیه شخصیه شي موضوع به شخص معین شي معین سیز بشي الذي نزل الفرقان دې کې دو خبرو ته اشاره وکړه یو خو دې لره چې هم الله ته د ذات د وجې نه هم ثابت دی الله مستحق د حمد د ذات د وجې نه هم دا د ذات د لله نه معلومیږي او الله مستحق د حمد د صفاتو د وجې نه هم الذي نزل الفرقان نه دا معلومیږي دویم دا دی چې اشاره دې خبرې ته وکړه چې علت د هم د اثبات الله لرا دا موضوع هغه څه دي چې په صله کې ذکر دي هم د الله لرا ورې ثابت دی ځکه قرآن کریم نازل کړی دی کم ذات چې قرآن کریم نازل کړی هغه لرا هم ثابت دي نو الله ته هم ثابت دی دا به هغه شي تاسو شرع تعذیب کې چې ویلي دي مذهب کلامی ورته وایي القضایا قیاساتها معها ورته وایي دعوه کې به دلیل هم ذکر شي نزل الفرقان نزل دا د باب تفیل ماضی دی انزال دی یو تنزیل دی انزال په یو وار سره قرآن نازلېدو ته وایي او تنزیل په وار وار سره نازلېدو ته وایي قرآن کریم په وار وار سره لږ لږ نازل شوی دی نو ځکه د نزله لفظ ورته استعمالی او د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته یو ځل نازل شوی دی نو د انزله لفظ هم ورته استعمالی
قرآن کریم ډیر نمونه دی. یو پکې فرقان دی. فرقان په معنا د قانون سره. قرآن ته فرقان ولی وایي؟ ځکه دا فارق دی بین الحق والباطل. قانون هم فارقی په مابین د حق او د باطل کې. ظالم ته د مظلوم نه انصاف اخلی، نو ځکه قرآن کریم ته فرقان وایي. علی عبده دلته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو ډیر صفتونه دي، خو دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم متصف که په صفت د عبودیت سره. د دوه وجو نه، یو وجه داره چې موافقت د قرآن کریم وکړو. سبحان الذي اسرا بعبده لیلا. نو د عبد لفظ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پاره استعمال شوی، نو ځکه دلته استعمال کوي. یو دویم د تشریف د وجنا، تکریم د وجنا، د پیغمبرانو د پاره اشرف الاوصاف وصف د عبودیت دی. ځکه د پیغمبرانو باره کې خدای وایي وکانو لنا عابدین، وکانو لنا عابدین. عبودیت دا اشرف الاوصاف د پیغمبرانو د پاره ولې دی؟ ځکه چې په رسالت کې انتقال دی من الخالق الى المخلوق، او په عبودیت کې انتقال دی من الخلق الى الخالق. په عبودیت کې توجه د عبدی خالق طرف ته، او په رسالت کې د خالق پیغامونه راوړي مخلوق ته. نو عبودیت درجه ډیره اشرفه درجه و، نو ځکه علی عبده دلته ویلي. بیا د عبد اضافت ضمیر ته وکړه چې کوم الله ته راجع دی. تاسو ویلي دي مختصر المعانی وغیره کې چې اضافت کله د تشریف د مضاف د پاره، کله د تشریف د مضاف الیه د پاره، کله د تشریف د دواړو د پاره. دلته اضافت د تشریف او تکریم د مضاف د پاره دی. تاسو په دې پوه شئ. لیکون للعالمین نذیرا، لیکون کی ضمیر دی، مخکې مرجع دو سیزونه دي، عبد فرقان دواړه صحیح کېدی شي. لیکون چې د عبد شي د مخلوقاتو د پاره نذیرا، لیکون چې دا فرقان شي د مخلوقاتو د پاره نذیرا. که عبد تراجی شي نو یو پکې حسن دی، یو پکې قبح ده، او که فرقان تراجی شي یو پکې حسن دی، یو پکې قبح ده. که عبد تراجی شي نو حسن پکې دا دی چې اقرب المذکورین ته به راجي شي. قبح پکې دا ده چې صفت د فرقان روان دی، مقصود صفت د فرقان دی، نو دا به د مقصود خلاف شي، صفت به د عبد شي. که فرقان تراجی شي یو پکې حسن دی، هغه دار موافقت به د مقصود سره راشي، ځکه مقصود صفت د فرقان دی. یو پکې قبح د هغه دار چې ابعد المذکورین ته به راجي شي. تاسو په دې خبره باندې پوه شئ. دریم قول پکې چا کړی چې د لیکونه ضمیر راجع دی الله ته، خو دا ټیک نه ده، دا غلطه خبره ده. ولې؟ بیا به معنا داسې شي لیکونه چې دا الله شي للعالمین مخلوقات لره نذیر ویرونکې. نو دې کې دوه بدۍ دي. یو بدي دا ده چې ضمیر به راجع شي ابعد ته، ځکه لفظ الله خو د فرقان او د عبد دواړو نه ډېر ابعد دی. دیمه بدي پکې دا ده نظیر به صفت د الله شي، او صفات د الله اسماء د الله تعالی خو توقیفي دي کړه، موقوف علی السما دي، د الله په نومونو کې نظیر نشته. تاسو په دې خبره باندې پوه شئ. عالمین، د عالمینو نه مراد جن او انس دي. لکه تبارک الذی نزل الفرقان لیکون
للعالمین نذیرا. الته د عالمین مراد جن او انس دي. کله به عالمین ذکر شي مراد به ترې ټول کائنات، کله عالمین ذکر شي مراد ترې صرف جن او انسي، کله عالمین ذکر شي مراد ترې نه صرف انسانانی. تاسې په دې خبرو باندې پوهېږئ؟ نذیر نو د لیکونه کې دا لام به بیا کم لام شي، لام به تعلیلیه شي. نو دا نزول تنزیل دا خو فعل د باری شه، دا تنزیل د څه دپاره شوی؟ لیکون للعالمین نذیرا. نو علت د تنزیل دپاره څه شی دی؟ لیکون للعالمین نذیرا. د تاسو باندې به بیا سوال وارد شي چې علم کلام کې خو مونږ دا ویلي چې افعال د الله تعالی معلل بالاغراض نه دي، نو دلته خو کې غرض راغی که تنزیل د څه دپاره شوی؟ لیکون للعالمین نذیرا. پې پوه شوئ؟ تاسو به جواب وکئ چې د اغراضو دو مقصدونه دي. که اغراض د دې حیثیت نه واخیستلی شي چې دا غرض دی، نو بیا افعال د الله تعالی معلل بالاغراض نه دي. که غرض د دې حیثیت نه واخیستلی شي چې دا یو حکمت او ثمره د پیل د باری ده، نو بیا خیر دی. نو دلته هم دقه شان چل دی. تنزیل حکمت شی دی، ثمره او فایده یې څه ده؟ لیکون للعالمین نذیرا. نذیر یا مصدر دی، لیکن نکیر چې څنګه مصدر دی. نو بیا سوال وارد شي چې حمل د نذیر په هغه ضمیر باندې چې فرقان یا عبد تراجع دی نه صحیح کېږي، ځکه حمل د مصدر به راشي په ذات باندې. نو جواب دار چې دا حمل مبالغتن دی، لکه زید عدلن، که نذیر مصدر شي. دویم قول دار چې نذیر په معنا د منذر سره، نو بیا به حمل صحیح شي. لیکونه چې دا فرقان شي یا د عبد شي د مخلوقاتو د پاره، د جن او انس د پاره منذر ویرونکې. سوال به وارد شي چې فرقان نذیر دی، همدارنګې بشیر هم دی. د انذار سره تبشیر هم د کلام الله صفت دی. نو صرف انذار ولې ذکر کړ نذیر، تبشیر ولې بشیر ولې نه ذکر کړ؟ جواب دا دی چې وروسته فتحدا وایي، تحدا او تحدي چیلنج مخالفینو ته ورکول کېږي، او مخالفینو دپاره انذار پکار دی که تبشیر، نو ځکه نذیر د هغې تحدا سره مناسب و، ځکه نذیر ویلی. یو جواب. دویم جواب به دا وکئ چې انذار کې دفع د مضرت ته، او په تبشیر کې جلب د منفعت دی. او تاسو ویلی دي چې دفع د مضرت مقدمه ده په چا؟ په جلب د منفعت باندې، نو ځکه نذیر ذکر کا. تاسو په دې پوه شئ؟ فتحدا تحدي چیلنج ته وایي، د مقابلې دعوت ورکول. باکثر صورت، اکثر صورت دا د کم ځای نه؟ فاتو بصورت من مثله. هلته تنوین ته وکتلی شو، د هغې تنوین نه دا راواخیستلی شي چې د صورت نه مختصر صورت مراد دی. من صوره، من صوره کې دا ضمیر فرقان ته راجع دی. مساقیع جمع د مسقع ده، لکه منابر چې جمع د منبر ده. مساقی هغه خطباو ته وایي چې اواز یې ډېر اوچتي. د اوچت اواز خطیب ته مسقع وایي، خطباو ته مساقیع وایي. خطبا جمع د خطیب ده. خطیب چاته وایي؟ من یاتی بالخطبه، چې څوک راتګ په خطبې سره کوي. خطبه څه ته وایي؟
وهي الكلام البلیغ المقول على رؤوس الاشهاد. کلام بلیغ دی د خلکو د وړاندې ویلی شي، دې ته خطبه ویل کیږي. عرب العربا خالص عرب، دا عربا دا تاکید دا عرب دی، لکه لیل اللیل، لیل اللیل، ظل ظلیل، خالص عرب. فلم یجد به، دا به ضمیر چا تراجع ده؟ تحدی تراجع ده. تحدی فتحدى ماضی کے مصدر پروتی کنا، یو قول داره. یا فلم یجد به، به ضمیر یا اکثر صورتین تراجع ده، پیدا نکړه په دې اکثر مختصر صورت باندې. قدیر قدرت لرونکی. و افهمه، افهمه دا د افهام نه ده. افهام خاموش کولو ته وایي، سکوت. اصل کې دا افهام د فهم نه ده. فهم سکرو ته وایي، تور سکرو ته فهم وایي. سړی چې خاموشه شي نو تک تور شوی، د پلان کې مخ مې تور کو، مخ مې تور که دا معنا نه ده چې سکاره مې پې وموږل، معنا دا ده خاموشه مې که، لاجوابه مې که، مخ توری مې که. نو چې سړی خاموشه شي مخ یې تک تور شي د غصې او د خفګان د وجې نه، نو اسکات د بل خاموشه کولو ته افهام وایي. تصدی مخ ګرځولو ته وایي. معارضه مقابلې ته وایي. معارضته کې دا ضمیر چا ته راجع دی؟ یا قرآن فرقان ته راجع دی یا عبد ته راجع دی، دواړه صحیح کېږي. فصحای عدنان و بلغای قحطان، د فصحا اضافت عدنان ته او د بلغا اضافت قحطان ته دا تفنن په عبارت دی. مقصد یو دی، فصحا و بلغا د عربو، عدنان او قحطان اشاره د چې عرب دو قسم دي. ټول عربو، ټول عرب خاموشه کړي دي. که د بنو عدنان دي او که بنو قحطان دي، چې عرب عاربه او عرب مستعربه ورته وایي، کنایه ده د ټولو نه. حتی حسبوا انهم سحروا تسحیرا، سحر په حیلې او چل سره یو سړی راګیرول. ثم بین للناس ما نزل الیهم حسب ما قدر ما، په اندازې د هغه. عن لهم، عن په معنا د ظهره سره، ظهره لهم من مصالحهم لیتدبروا آیاته. دې دپاره چې دوی سوچ وکړي. تدبر څه ته وایي؟ النظر فی عواقب الامور. تذکر څه ته وایي؟ الایقاظ والمحافظة علیها. ایقاظ ویښېدلو ته وایي او د دې امورو ساتنه. اولو الالباب، الباب جمع د لب، د لب عقل ته وایي. اصل کې لب مغز ته وایي، ځکه عقل د انسان مغز دی، بنیاد دی، او دا نور بدن هسې ډانچه ده. چې عقل پکې نه وي نو انسان څه شي؟ فکشفا، کشف ښکاره کېدو ته وایي. قناع په کسرې د قاب سره. غټ صادر ته وایي، غټ صادر چې زنانو د ځان نه راتاو کړی، مخ او بدن یې پکې ټول پټ کړی. انغلاق سختو سختو پیچیده څیزونو ته وایي. اشکالات، آیات محکمات هغه دي چې هر سړی په معنا پوهېږي. هغه اصل کتاب دی ځکه په مقاصدو خلک پوهېږي. دې کې اقتباس د قرآن کریم نه وشو، د سورې آل عمران د اولو آیاتونو نه. و اخر متشابهات هن رموز الخطاب. متشابهات هغې ته وایي چې د هغې په معنا
او مراد د الله نه بغیر بل څوک نه پوهېږي. رموز جمع د رمز ده، رمز راز ته وایي. تاویلا و تفسیره، د تاویل او تفسیر خبره مې ته پرون کړې وه. و ابرز، ابراز ښکاره کېدو ته وایي. غوامز جمع د غامزتون ده یا جمع د غامزون ده، پټ سیز ته وایي. او اضافت حقایق ته د قبیلې د اضافت د صفت نه دی موصوف ته. و ابرز الحقائق الغامزه و دقائق اللطیفه و الدقائق اللطیفه. لطائف جمع د لطیفتون د باریکۍ ته وایي. دقائق جمع د دقیقتون د دام باریکۍ ته وایي، باریک سیز. انجلا ښکاره کېدو ته وایي. خفایا د خفیتون جمع ده، پټ رازونه. ملک بادشاہی او ملکوت مبالغه ده په بادشاہۍ کې، دا یو قول شو. دویم دا ملک نه مراد عالم شهادت دی، هغه څه چې موږ له په نظر راځي د خدای د کائناتو او مخلوقات. ملکوت نه مراد عالم غیب دی، هغه څه چې شته او موږ له په نظر نه راځي. خبایا د خبیتون جمع ده، دام پټو رازونو ته وایي. قدس د دې نه مراد صفات د جمال دي، جبروت نه مراد صفات د جلال دي. صفات د جمال معنا صفات ثبوتیه او صفات جلال معنا صفات سلبیه، دا ته مراد. لیتفکروا فیها تفکیرا، تفکر سوچ کولو ته وایي. مرادف دی د تدبر سره، د امورو په عواقبو کې سوچ کول دی ته تفکر وایي. او قرآن کریم کې تفکر مطلوب دی بلکې مأمور دی. الله تعالی امر کړی و تلک الامثال نضربها لعلهم یتفکرون. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. نو تدبر او تفکر مطلوب دی. نو دا رازونه ورته ښکاره شي په قرآن کریم کې د دې لپاره چې دوی تفکر وکړي په دې سره تفکیره په تفکر کولو سره. درود شریف وایه. اللهم صل علی